बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चैप्टर 9 फिजिकल ऑप्टिक्स की नन यौ ډیر اهم او ورکوټیشن ټاپک هایګن پرنسپل. ما تاسو ته بار بار ویلو هایګن هغه ساينټیسټ چې په د فرست ټایم دا ویلو چې دا لایټ ټریول کوي ان فارم اف ویوز. مهرباني وکړئ ملک په ډیټیل واوري چې دا خبره ته کلیر شي. ما تاسو ته پریویس لیکچر کې وی ویو فرنٹ یاد درته؟ ویو فرنٹ پریویس لیکچر زمونږ وو. ویو فرنٹ ما تاسو ته ویلو چې ټول څوک راوځي شي کرست. تاسو ته مې اولنې چې جوړیږي دا بس نوم وایي پرایمري ویو فرنٹ، بیا به سیکنډري. اکارډینګ ټو هایګن دو خبرې د ویلو هغه دا خبره کړې وي تاسو چې دا لایټ ټریول کوي نو د ویو فرنټ په شکل کې رواني د څه په شکل کې ویو فرنټس. څنګه چې د اوبو په سرفیس باندې تاسو ګټه ورغزاره کړه او تا یو ریپلز روان دي خو تاسو ته مې اولنې دویمې درېمې او داسې خورېدو یاد دی راته؟ نو دوی دغه شانتې د یو سورس نه به دا ویو خورېږي د ویو فرنټو په شکل کې. دا هم یاد وساتئ اولني ته به څه نوم وایي پرایمري، دویم ته به سیکنډري. اوس یو خبره بله زده کوئ. که زه تاسو ته دلته کې یو سمپل خبره ولیکم چې هغه دی، که زه تاسو ته ووایم چې دا زما سره هغه اولنی ویو فرنټ دی، دا خبره خو چې تا زده کړه داسې دی، خو یاد ساتئ په دې کې دا هر ورکوټی ځای نه دی، دته ویولټ وایي. څه نوم ورته وایي؟ ویولټ. کم ویولټ؟ پرایمري ویولټ. څه مطلب؟ د ثابت ته څه نوم وایي؟ ویو فرنٹ. خو دی چې د کم ورکوټي پارټس نه جوړ دی ویولټس، نو د دې ثابت ته په جمع څه نوم وایي؟ کم یو؟ پرایمري. خو د هر یوې حصې ته به څه نوم وایي؟ ویولټ. اوس د خبرې واورئ. هایګن وي نو زه تاسو له داسې یو میکانیزم در کوم. که ته ماته وایې چې اولنی ویو فرنټ په دې ځای باندې دی نو زه تا ته دا ویلی شم چې دویم به څنګه جوړیږي او په کوم ځای کې به جوړیږي. بیا خبره اورئ. وی که تاسو ماته ووایئ چې اولنی په دې ځای جوړ شو، اولنی لکه مثال در کوم په اسان الفاظو کې یو کس هغه مطلب په تالاب کې ما ګټه ور واچوله اولنی جوړ شو، نو دویم کوېسچن څوک داسې کوي ته راته ووایه چې دا دویم ویو فرنټ هغه ټاپ ته لیټ سپوز هغه سرکل بره چې راخیږي دا په دې اوبو کې په کوم ځای کې جوړیږي او څنګه به جوړیږي. زه درته دا د دې فارموله هم درکولی شم او زه ته ایکسپلین کولی شم. په خبره پوهېږئ؟ نو واورئ چې د څنګه د هغې یو کانسپټ ورکوه کېدی. د زه وی که نه وی if the location position of the wavefront at any instant t is known. کته وی چې په یو ټایم باندې هغه اولنی ویوفرنټ په دغه ځای کې دی. اوس خبره ورنه سو هایګن پرنسپل enable us موږ د دې قابل کوي to determine shape. هایګن پرنسپل دوه خبرې ایکسپلین کوي. یو څه ایکسپلین کوي؟ شیپ شکل او بل څه لوکیشن په کوم ځای کې وي. څوک نیو ویوفرنټ څومره ټایم پس टी प्लस डेल्टा टी. څه مطلب؟ که ته ماته په 2 سکند کې په پلانکي ځای کې دی نو تاسو ماته 3 سکند پس نو 3 سکند پس مطلب 1 سکند پس شو کنه شو. نو که 2 سکند پلس 1 سکند نو ټوټل نو 3 سکند پس په ځای ته ویم چې په پلانکي ځای کې وي او په دې شکل کې وي. زه ته دا وایم شم. بیا اورئ په دې پورې دوه درې خبرې دي سمپل. ها بیا اورئ. if the location of the wavefront at any instant t is known اولنې په دې شو نو مخکې Huygens Principle enable us to determine دو خبرې. Huygens څوک explain کوي؟ shape and location. The shape and location of a new wavefront. کته زما سره اولنی و پرایمري دا اوس د چا خبره کوي؟ د نیو وسو کې د سیکنډري او په کوم شکل کې او په کوم ځای کې وي. زه تا ته هغه ویلی شم ټي پلس ډیلټا ټي پس دا ډیلټا ټي هغه ټایم شو لکه ټي خو خپل وکنه پلس ډیل لکه مطلب 2 سکند پس راته وي نو تا زمان 3 سکند پس غواړم ډیلټا ټي څومره شو؟ تا ماته وي چې 2 سکند پس داسې و تا زمانه 1 سکند پس غواړي ټوټل ټایم څومره شو؟ 3 سکند نشو نو 2 + 1 نشو نو ځکه ورته وایي ټي پلس ډیلټا ټي. اوس دې څنګه معلوموي؟ 2 پارټس. اولنی
each point on a wavefront is the source of a spherical wavelet that spread out at the wave speed. څه مطلب لاولنې کوم یو جوړ شو پرایمري سبب جوړیږي نو د دې سیکنډري د پاره اولنې شرط دی او دا اولنې وجه ده چې دا دویم به جوړي لکه څنګه تاسو کوم تاسو طالب ته ګټه ورواچوله کوم یو جوړ شو اولنې او پارټیکل وایبریټ کړل دا غي په دې چلو شو دویم جوړ شو او دویم په وجه دریم نو د شانتي کنه کوم یو به جوړ شي اولنې وس دا دویم چې ته جوړیږي د کاس چې دی وایي چې دا د اولنې دی دا اولنې به څوک جوړي اولنې به دویم اولنې ته اوورال سنوم وایي پرایمري ویو فرنٹ دویم چې جوړي ها دا اولنې چې د وړي کوړي کې پارت نه مشتمل تاسو مګه تاسو نوم ویلو پرایمري ویولټس دویم چې جوړ شي دا هر پارت ته سیکنډري ویولټ نو قصه ده دا اولنې نه دا اولنې د هر یو پارت چې هغه ته پرایمري ویولټ ویم دا وجه ده چې دا دویم به جوړي په خبره پوهیږي نو د څه دی اوري ها او څنګه به جوړي او په کم ځکه نو یو خبره ده تر کم قسم یو خبره کې او په کم میډیم کې روان دی په څومره سپیډ روان دی دا ورته وي ته نو ګوره وته ها each point on a نو کزه ته چې دا زره پرایمري خبره کوم نو ماته وای each point on a د ته لیکي پرایمري ویو فرنٹ نو دا سره is a source of a spherical wavelet that spread out at the wave speed the wave speed مطلب په کم میډیم کې روان دي سپیډ څومره دی دا غي مطابق پرې مخه تراوانی دویم سبا جوړیږي a new wave front after a certain time that یو t plus delta t زم t کم ټایمو اولنې چې به جوړ شو after delta t وبسي دویم جوړیږي اور ټوټل ټایم به څومره شي چې دوه جوړیږي t plus delta t بیا اوري t کم ټایم شو اولنې چې جوړ شي او به تاسو دا بل چې جوړیږي نو سب وای delta t که څو کوی د دوه د پاره څومره ټایم ټوټل t plus delta t نو که تاسو د دویم خبره کوي نو after time delta t can be formed by drawing a tangent line that touches all the secondary wavelets څنګه وکړي دی ها یا the distance of wavefront of secondary from primary can be measured by formula وکړه formula معلوم وي s is equal to vt دا formula چې تللی دا distance is equal to speed multiplied by time ها کزم چې دا لایټ خبره کوم لایټ ویوز لایټ ویو په ویکیوم کې ټریول کوي په څومره سپیډ باندې سپیډ اف لایټ نو څه فارموله بشي s is equal to وسته ته نه جوړیږي نو سپیډ اف لایټ خو کانستنټ دی خو څومره ټایم پس او دا ته چې ډیسټنس هغه لسنه ورکا r څه دلته r نو مولي ورکې نه باقي ځان پوکي r زره کنه خبر ځان پوکي کته چې دا اولنې مهرباني وکړئ په دې پوینټ ځان پوکي نو کدا سرکل جدا ریډیوس وو واسطه چې د دن د خو د سره روان دي کنه نو په اصل کې زه د دې نه کاونټ کوم ځکه ته د دنه بوز جوړیږي دته کم یو دا اولنې چې جوړ شو پرایمري د دنه چې اوس بل جوړیږي په سیکنډري کنه نو واسطه په کمز کې به جوړیږي او څنګه نه ګور زر ته دې کې خبره کلیر واوره کته چې ټایم به 0.001 سکند پس نو دغه لپاره کې ضرب ورکا جو اقا ار دومره ډیسټنس واخلا جو په اقا ځکه جوړ کا کنه دې خبره دغه کې ده ته دا دویم په کم ځکه جوړیږي سمپل کوېسچن دا اولنی نه بل دویم په کم ځکه جوړیږي ما تاسو دوه خبرې کړې یو څو زه د شیپ خبره نه کوم دا لوکیشن په کم ځکه وای نو زه دا ته ما سپیډ اپ لایټ ویلو شته ته دومره ټایم پس نو چې ته ما د څومره ټایم راکې زه په اقا ټایم کې چل کوم پس کې زره ور کوم سم معلوم شي دا ریډیوس پاسل کې څوک ته ډیسټنس او ته دا ار ولې دا پاسل کې سپیریکل شیپ روان دی کنه دی نو لیټ سپوز د دې نه کاونټ کوي خدا سنټر دی دا ولې نه دا ریډیوس هو اوس دا دویم د دې سي کنه د دې په لحاظ سره په خبره پوهیږي اوس کته د سنټر نه ټوټل ډیسټنس نو بیا به دې چل وکي سی له پس کې ضرب ورکي چې شو ټوټل ټایم t plus delta t plus نو دوه خبرې دي کله ته دا اول نه دویم په کوم ځای جوړ شي نو ټوټل ټایم کې بوله ضرب ورکي هغه اولنی او دویم ټول ټایم او کله ته دا اولنی نه دا دویم په څومره ټایم کې جوړیږي په کوم ځای کې نو یې بوله سپر ډیلټا ټي کې ضرب ورکوي او درته اس ویل ورس اس مطلب ډیسټنس نو دلته کې ډیسټنس مطلب ریډیوس ته کنه دی
لکه ته د دې ځینه 1 میټر جدا ځای شو ځه ته بیا 3 میټر نه دې په لحاظ سره دا ټوټل 3 میټر شو که نه شو خو دا تا ته ریډیوس ویلي وي دا په اصل کې ستا سره هغه سپیرز روان دي سپیرز لکه سپیر پیژنئ سپیر شیپ روان دي سپیریکل ویو فرنټ نو R1 R2 R3 په دغه شیپ کې به روان دي ها فارموله څه شو R is equal to R څه دی ریډیوس مطلب ډسټنس د چا د دویم ویو فرنټ د چا په حوالې سره نو پس څوک به راولي او په څه کې به ضرب ورکړي په هغې ټایم انټرول کې د اول نه چې دا دویم څومره دومره ټایم پس ټایم به ته ډیسایډ کړې دومره ټایم پس جو اکټ ټایم له په دې کې ضرب ورکړه نو ته به تا ته ووایم چې د دې ځینه په دومره ډسټنس باندې دویم دی کلیر دا خبره اوس مخکې خبره دا به جوړو څنګه جوړېدم سمپل دی کې دی ښه دې ته به کوم یو وایي د اول نه پرایمري د څه وي په ده باندې د هر پوینټ ایز ا سورس کار ورکوي د دې اولني هر پارټ ته به څه نوم وایي کوم ویولټ پرایمري ویولټ کلیر د ده په وجه دا دویم جوړي که نه دا جوړ شو دا څوک دی سیکنډري او د هر پارټ ته به څه نوم وایي سیکنډري ویولټ دا خبره ټیک شوه ها که کس وایي دا جوړ څنګه شو نو جوړ داسې شو لیټ سپوز زه تا ته په دغه ځای به جوړېږي دا ټول پوینټونه به تا اخیستي که نه اخیستې او بیا به څه چل وکړې دغه ټول پوینټونه به د یو بل سره څه کړې ها څنګه به یې جاین کړې ټینجنټ پېژنئ ټینجنټ لاین چې په یو لاین کټ کړې داسې به را روانې دا کوم یو جوړ شو د سیکنډري نه به ترشنري دریم څنګه جوړېږي نو داسې به وسلتي وي د ده د هر پوینټ په چل کې د ده لپاره کار ورکوي که نه ورکوي د چا لپاره د دریم اوس ته په کوم ځای کې به جوړېږي دې فارمولې له شه هغه لوکیشن معلوم کا بیا به سره دریم جوړېږي کلیر دا خبره دغه شان که ته پلین وی فرنټ دپاره وی پلین یې واخلی تاسو باندې داسې به رواني یاد دې راته نو دا کوم یو شو پرایمري دا به کوم وي د ده هر یو پوینټ پر څه کار ورکوي ایز ا سورس د چا دپاره که څوک وایي چې دا په اوبو کې دا دویم سرکل ولې جوړ شو اولنې جوړ شو که دا اولنې نه وایبریټ کړي دویم به جوړېدو خو اولنې کاز دی د دویم کاز دی د او دریم کاز دی د څلورم کلیر دا خبره نو که داسې وباسي جو داسې به وباسئ داسې وګورئ دا خبره ما تاسو ته هسې فرضي ویستې ده ته به دا لاین په کوم ځای وباسئ د دې ځای نه چې کمان سر راشي سی له به څه کې ضرب ورکوي نو په حق مطابق چې څومره ډسټنس وي نو د حق اوس که ته چې دا ډسټنس د ده د په منځ کې ده نو سیده چې په ډلټا ټي کې ضرب ورکړي سان سر راځي نو دنه په حق ډسټنس باندې ته دا ډرا کې او دا به دې ته ټینجنټ لاین ځکه وایي ټینجنټ لاین ها دا چې عام طور وباسئ څنګه به وباسئ هغې ته لږ وکې دی دا اولنې دا 1 دا 2 دا 3 دا 4 هسې فرضي د ویستو طریقه ته ښیم سمپل طریقه راته ښیم وکې دی 1 د چا سره میلاو کوي د 2 سره او نه 0 د چا سره د 2 سره 1 د 3 سره 2 بیا دا نو داسې چې دا ټول وباسي که نه بیا به داسې دا لاین راولي خو چې دا ټاپ ټچ کوي هغه ټینجنټ لاین پېژنئ دا ټول داسې ټچ کوي چې داسې روانې وي ستا سره به دا سیکنډري جوړ شي کلیر داسې پوینټونه واخلئ څه به شي وایي 0 1 2 3 4 څنګه به یې جوړوئ ما تاسو طریقه کار څه خو وایه راته 0 to 2 1 to 3 2 to 4 او په آخر کې به لاین ډرا کړي چې دا ټول په یو پوینټ باندې څه کړي ټچ کړي نو هغه کم ساینټسټو چې موږ ته دا آیډیا راکړې وه چې د پرایمري نه سیکنډري د سیکنډري نه ټرشري جوړېږي هایګن او د هغه مطابق دا د څه په شکل کې روان دي د ویو فرنټ په شکل کې به رواني او دویمه خبره اولنې به کازي د دویم او دویم به کازي د دریم او په دې طریقه به دا ټریول کوي خو دوه خبرې یاد وساتئ اکثر په MCQs کې راځي هایګن ساینټسټ څو خبرې ایکسپلین کړې وي دوه د ویو فرنټ د څه باره کې شیپ او لوکیشن دوه خبرې کړې وي د دویم لپاره کاز څوک دی اولنې د دویم ویو فرنټ کاز اولنې یا داسې وایي د دویم د سیکنډري ویولټ کاز پرایمري ویولټس او داسې به دا مخې ته ځي ها او په کومې فارموله یې معلوموم S is equal to دې S ته بل څه نوم وایي R ځکه وایي چې دا د سپیر په شکل کې روان دي نو هغه ایز ا ریډیوس په ټریټ کېږي